دوستانو خراغلاس امید لرم چې ټول بروغ جوړي زیم جاوید خان او تاسو جاوید خان افیشل چینل ګوري دوستانو زه ګوري دې خپل فیسبوک داسې راخلاصو ما رازم خپل پروفایل ته دا زما پروفایل دی د فیسبوک دلته ګوري دوستانو که چیرې تاسو غواړئ چې په دغه برخه کې دغه د فالو آپشن هم فعال کړئ تر څو خلکو ته پته ولګیږي چې تاسو څومره فالوورس لرئ او بل خبره دا ده دوستانو دلته وګورئ زه بیا خپل پروفایل ته له سر نه راځم دلته او دیزی کې داسې لاندې راځم دلته وګورئ دوستانو د درې نقطو یا تری ډاټس باندې داسې کلیک کوم د کلیک نه وروسته راځم ویو از دې باندې داسې کلیک کوم او دا چې کله دا برخه مرا خلاص کړه دلته وګورئ دوستانو دا زموږ سره فالو بټن د فیسبوک کې دغه فالو بټن به تاسو څنګه رافالوئ تر څو کسان دې باندې داسې کلیک وکړي او ستاسو فالوور داسې زیات شي نو د فیسبوک کې د فالوور د زیاتولو د ټولو نه مهمه خبره همدا ده چې اول به تاسو فالو بټن داسې رافالوئ او هغې نه وروسته کسان که چیرې تاسو ته ریکویسټ کوي د ریکویسټ په ځای باندې تاسو فالو کولی شي او عموما دا بټن د هغه کسانو لپاره ډیره ضروري ده د چا چې 15000 فرینډز برابر شوی وي نو هغو ته نور ریکویسټ نه کیږي هغوی غواړي چې ځان ته خپل فالوورس زیات کړي نو دا بټن باید ضرور راپاله کړي مکمله طریقه دوستانو تاسو ته په همدې ویډیو کې زه درښیم خو مخکې له دې نه چې د ویډیو په طرف باندې لاړ شو تاسو نه دوستانو زما هیله غوښتنه دا ده که چیرې زمونږ چینل ته نه وستئ چینل ځان سره ضرور سبسکرایب کړئ ورسره خوا کې د بیل یا ګینټې نشان کېکاږئ چې له نوې ویډیوګانو نه خبر شي همدارنګې دوستانو ویډیو ته یو لایک ورکړئ او خپل نیک نظریات یا کمنټونه هم موږ سره شریک کړئ زه راځم دوستانو سر نه مکمله طریقه تاسو ته ښیم چې دا هر څه به څنګه فالوئ ته وګورئ دوستانو فیسبوک اپلیکیشن دی زه داسې دا راخلاصومه تاسو به خپل آی ډي کې خامخا لاګینئ بیا به راشي دوستانو دغه درې خطونه چې دي یا تري لاینس دې ته به داسې راشي دلته وګورئ دا یو سیټنګ بټن ده د سیټنګ بټن باندې داسې کلیک وکړئ تاسو به عمومي سیټنګ ته بوځي سیټنګ کې به لاندې داسې راشي دوستانو او دلته وګورئ دوستانو دا یو آپشن هاو پیپل کن فایند اینډ کانټیکټ یو دلته به تاسو لاړ شي او دغه لږ سیټنګ چې وکړئ نو دې نه وروسته به ستاسو د فالوورس بټن فعال شي فالو بټن به ستاسو فعال شي دلته وګورئ دوستانو هو کن سینډ یو فرینډ ریکویسټ دا که ستاسو هر څنګه وي دا به داسې کلیک کړئ او دلته به دوستانو تاسو دا فرینډ آف فرینډز ته داسې چینج کړئ لکه زما چې چینج شوي دا به داسې بدل کړئ بیا به دینه داسې بهر شي را به شي د دویم آپشن ته هو کن سی یور فرینډ لیست آن لیمی دا که هر رقم تاسو انتخابوئ ستاسو خوښه ده مشکل پکې نشته بیا به راشي د دریم آپشن ته دوستانو هو کن لوک اپ یوزینګ د ایمیل ادرس از یو پرووایډ دا تاسو فرینډ انتخابوئ آن لیمی انتخابوئ مشکل نشته خو که فرینډس انتخاب کړئ نو ښه به وي ملګري به تاسو ته ایمیل هم کولی شي او دلته وګورئ دوستانو هو کن لوک اپ using the phone number you provided نو دام فرینډ انتخاب کی او دغه درې آپشن خو اختیاري دي تاسو بدلوي نه بدلوي خو اول آپشن ضروری دی فرینډس آف فرینډس به تاسو انتخاب کی او دغه اخیری آپشن به تاسو یاس کړئ دا کچیر ته تاسو سره نو وي نو دا به دې نه داسي کچیر داسې بند وي دا به داسې یاس کړئ دی اس نو وروسته وګورئ دوستانو داسې سیټنګ نه برابر هر شي او بیا به لاړ شي خپل پروفایل ته هم ته چې کله راشي هم پیج ته هم پیج کې به خپل پروفایل عکس باندې داسې کلیک وکړئ تاسو به پروفایل ته خپل بوزي او له دې نه وروسته به دوستانو بیا تاسو راشي ایډیټ پروفایل باندې به داسې کلیک وکړئ او ایډیټ پروفایل کې به لاندې داسې تاسو ډیټیلز برخه ته راشي دا وګوري زما سره سدي ډیټیلز ډیټیلز کې به تاسو دوستانو په ایډیټ باندې داسې کلیک وکړئ نو چې کله ایډیټ باندې کلیک وکړئ لاندې به داسې راشي دلته وګوري دوستانو دیزی کې سدي فالوډ بای نو زما فالوور چې دي 422 پیپل خلک دي نو دا به دې داسې فعال کړئ او بیا به دا داسې یاس کړئ نو بیا به راشي دوستانو دلته او د دې تیر علامې په ذریعہ باندې داسې بهر شي او خپل پروفایل ته به سر نه راشي دلته وګوري دوستانو په ډیټیلز کې دا فالوډ کسان زما معلوم شو چې څومره کسان ما فالو کوي او بل وګوري دوستانو دا بټن هم را فعال شو بټن به تاسو څنګه چک کوئ ډیر اسانه دوستانو تاسو خپل پروفایل پیج کې چې کله دی 3 ډاټس ته داسې راشي او 3 ډاټ کې دلته وګوري ویو اس باندې به کلیک وکړئ ستاسو پروفایل به درته شوشي دا ستاسو پروفایل پیج وي لکه زما چې پروفایل پیج ده او دلته وګورئ دوستانو دا فالو بټن تاسو سره رافعاله شوه نو په دې طریقه باندې دوستانو تاسو کولی شئ فیسبوک کې خپل د فالو بټنه فعاله کړئ ښه وخت الله پامان